بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به زموږ بل ټاپک د سیکنډ ایئر د بیولوژي نه سټرکچر اف نیورون. ګوره دینه په تیر لیکچر کې پاورین لیکچر کې موږ دا خبره کړو چې موږ کوارډینیشن دی. کوارډینیشن مطلب په جسم کې د مختلف آرګنز ربط موږ کوارډینیشن وایو. بیا دا کوارډینیشن په دوه قسمه باندې، یو نروس کوارډینیشن، یو کیمیکل کوارډینیشن. نروس کوارډینیشن هغه دی چې هغه زموږ سره نروس سیستم کوي، او کیمیکل کوارډینیشن هغه دی چې هغه زموږ سره کیمیکل کوي. نو بیا په نروس کوارډینیشن لوس راشي. نروس کوارډینیشن ماته په تیر لیکچر کې دا ویل چې دا زموږ سره نروس سیستم کنټرول کوي. اوس نروس سیستم څوک دی؟ نروس سیستم د چا نه جوړ دی؟ برین، سپاینل کارډ او نروس. د دې نه جوړ سیستم زموږ جسم چې هغه ته موږ نروس سیستم وایو. لکه فرض کا دا زموږ سره نروس سیستم دی. نو دا نروس سیستم زموږ سره چا نه جوړ دی؟ ماته ته ویل هغه کې یو برین دی، برین نه علاوه پکې سپاینل کارډ دی، او سپاینل کارډ نه پکې علاوه زموږ سره دی نروس. دا درې شي نه دي، برین، سپاینل کارډ، نروس. دا اصل کې جوړ چا نه دي، دا اصل زموږ سره جوړ دی د نیورون. نو که ته اوس برین یا سپاینل کارډ یا نروس وایې چې دا وپېژنو، نو دغه د سره مو پېژنه. یو نیورون پکې وپېژنو مطلب تا برین مو پېژانده، سپاینل کارډ مو پېژنو، نروس مو پېژنه. سټرکچر په لحاظ سره مطلب چې ته ګوري چې دماغ به څنګه جوړ، سپاینل کارډ او نروس به څنګه جوړي. نو په دې ټولو کې دا ټول د نیورون نه جوړل دي. یو نیورون ترې راواخله نو مطلب تا ټول نروس سیستم وپېژانه. اګه دا زموږ اوس نیورون د نیورون د ډیفینیشن ته ولګورئ، او دې نیورون ته موږ نروس ویل مې دا اوس یاد ساتئ. نروسیل که تاسو له مخې چېرته راشي نیورون په ځای کې چېرته نروسیل راغی، نو نیورون او سیل از د سیم تھنګ. ډیفینیشن دا دی د سټرکچرل اینډ فنکشنل، لکه د جوړښت او د کار کولو بنیادی اکایي اف نروس سیستم د نروس سیستم هغه څوک د نیورون. د دې خبرې مقصد دا دی لکه زموږ سره دا نروس سیستم دی، دا نروس سیستم دی کلیر، د دماغ د سپاینل کارډ دی، او د دې نه دا وتي یا راغلی ورته نروس دی. نو مطلب دا د نیورون نه دا سیستم جوړم دی، او دا چې څه کار کېږي دا کوي دا اصل کې دا نیورون. نو ګوره دا زموږ سره نیورون دی. د یو نیورون درې مین حصې کېدای شي، درې مین حصې د نیورون. یو ته موږ وایو سیل باډي، یو 2 نمبر بیا زموږ سره دی اکزون، او 3 نمبر زموږ سره دی ډنډرایټس. لکه دا مې تصویر جوړ کړل، په دې وروسته خبره کوو. لکه فرض کړه دا زموږ سره یو نیورون دی، نو په دې یو نیورون کې زما سره درې حصې دي. نو دا پکې فرض کړه زموږ سره شوه سیل باډي، دس از سیل باډي. د دې سیل باډي نه بیا تاسو د ښکر پکې نه کړئ، دا کوم چې ما جوړ کړي دلته دا دې ته وایو مونږ ډنډرایټس، دې ته ډنډرایټس وایو. او دا چې کومه دا ګول ما جوړ کړی دی دا دې ته موږ څه وایو؟ دې ته سیل باډي وایو. سیل باډي مطلب سیل که نه، زموږ چې کومه خولۍ نه په خوله کې بیا د نیوکلس وي، او د نیوکلس نه علاوه چې څومره په سایټوپلازم کې ارګانیل هغه ټول په دې سیل باډي کې ساز موجود وي. نو دا زموږ سره شو سیل باډي، او د سیل باډي دا کم سایټوپلازم د داسې ایکسټنډ شوی لکه دا سایټوپلازم اوسې راغلی او داسې باره تللی، بیا داسې دا سایټوپلازم داسې تللی. نو د دې ایکسټنشن ته یا د دې د ښکر غوندې کې شی نه چې دې نه جوړ وي دې ته موږ وایو ډنډرایټ. دې پسې بیا زموږ سره داسې یو څیز مخکې تللی، یو غټ غوندې کې څیز دی، دې ته موږ اکزون وایو. نو دا خبره یاد ساتئ چې ګورئ د هر نیورون سره یو اکزون وي، او دا ډنډرایټس ډفرنټ کېدای شي، یو هم کېدای شي ډېر هم کېدای شي. بهر حال دا زموږ سره اکزون دی. ګوره دې تصویر کې اوس بیا ورته وګورئ، دا زموږ سره په دې ګرین کلر چې ما ته ورکړله داسې سیل باډي، او دې سیل باډي نه دا سایټوپلازم ایکسټینډ شوی دی، یا بار ته داسې دا ګوتې ګوتې شانې وتې دي. دې ته موږ ډنډرایټس وایو. دا پکې نیوکلس دی، دې کې نور ارګانیل هم شته خپل. د دې نه بیا مخکې دا کوم تار چې دې کې پورې راغلی دا تار لکه دلته ما جوړ کړی، دې ته موږ اکزون وایو. د دې اکزون په دې آخري سر باندې بیا ما چې دا سره سره جوړ کړی دې ته موږ اکزون ټرمینل، اکزون ټرمینل. د اکزون ټرمینل اوس دلته دا شو کوم دغه دا دې ته وایي اکزون ټرمینل. اوس دا ډنډرایټس څه شی دی؟ ډنډرایټس باندې ځان پوهېږئ. دلته کې په بار ته د څه سټیمولس یې که نه، سټیمولس به روان وي، مطلب څه انټرنل چینج راغی، ایکسټرنل انټرنل چینج راغی. نو هغه چینج به څوک په نروس کې به څوک ریسیو کوي. لکه فرض کې یخني ده، ګرمي ده، هر څه شی دی، نو په دې نروسو کې د سټیمولس قبلول د چا کار دی؟ په دې درې شیانو کې هغه د ډنډرایټس کار دی. دې ډنډرایټس تعالی په ماحول کې څه چینج راغی هغه د ریسیو کو که نه. دوی بیا د چا له ورکو؟ دوی دا ورکو سیل باډي له. دې سیل باډي ته څه راغی؟ هغه سټیمولس یا هغه چینج په انوایرمنټ کې چې راغی دې ډنډرایټس ورکو چا له؟ دې سیل باډي له. دا سیل باډي به چا له ورکوي؟ دا به دې اکزون له ورکوي. دا اکزون به چا له ورکوي؟ بیا به دا دې اکزون
ټرمینل لور کوي. اگزان ټرمینل کې بیا دلته کې دا بل باندې کې تاسو نه غواړئ زبر لک هارد ورک هم زیاده په دې کې بیا زموږ سره مختلف کیمیکل دا کرنٹ کله سراغه پته کې په اگزان کې روان دي ته مل شو نو دې کرنٹ یا د امپلس د وجه نه په دې شي ګرځي ته کیمیکل کا خیر ان شاء الله په نور امپلس کې به وایو چې دا کرنٹ زموږ سره په دې دا کې په نیورون کې کرنٹ څنګه جوړي اته به او شارټ کټ ته نو دې چینج یا دې کرنٹ درته وجه د دې دا کیمیکل د طرح خارج شي. خجنه خدا خو زموږ سره د ډنډرس خبر می ته ول چې دا په انوایرنمنت کې چې کله چینج راغی هغه زموږ په نیورون کې د دې درې سو کې به کیمرا ریسیو کوي ډنډرایټس په دغه میسج څه کوي سیل باډي ورکوي سیل باډي په څه کوي سیل باډي به اگزان لور کوي اگزان به بیا مخ کې وړي چې بل دغه لوي ورکوي بل نیورون نه ورکوي دا میسج. نو ګوره اگزان او ډنډرایټس موږ سره دوه د سایټوپلازم دراوتی شي نه دي د ډنډرایټس دا کار دی چې دا وته امپلس یا کرنٹ یا میسج راوړي سیل باډي ته او د اگزان کا دا کار چې سیل باډي نه میسج راوړي وباسي بیتی بل چاله ورکه سیده ساده خبره ده. اوس دلته دی دغه تو غوري دا چې کوم اگزام دی په دې اگزام باندې لیکل ما سره دا دینه دا خولي دا توري دی دوه خولي ته مونږ وایو شوان سیلز these are شوان سیلز مطلب دا یو ساينټیسټ هغه چې تل دې نو زګو تمګه شوان سیلز وایو دا شوان سیلز زموږ سره په دې اگزام باندې زی او دا یاد ساتئ چې دا شوان سیلز ګوره زموږ سره نیورون بیا په درې قسمه باندې یو د نیورون چې په هغه کې دا اگزام نه دا ډیر زیات وګورئ نو چې چا اگزان وګورئ دا شوان سیل په هغه باندې چې چا اگزان وړو نو په هغه به دا شوان سیلز نه خل شوان سیلز کار سره دا دلته کې یو پیټي میټیریل جوړي پیټ وړ غونډه کې شي ٹھیک ده هغه دا جوړي او دا ځل ته دا جوړ کړل دا ته به دې جوړ کړل دی لګول رسي دې ته موږ مایلین شیت وایو دا مایلین شیت چا جوړ کړل دی شوان سیل جوړ کړل شوان سیل دا شوان سیل ځانه یو مایل وړ غونډه کې یو پیټي میټیریل واس جوړي هغه د دې اگزام د پاسه به د سین خلی کلیر نو دلته کې د پیټي میټیریل د څه مقصد دی دا ولې لګي لکه پرس کې هغه پیټي میټیریل دا دی د دې مقصد د پیټي میټیریل د ورډ شي دا کار دی چې دې نه مخ کرنٹ نه پاس کیږي لکه دې کو ځکه کرنٹ سي روان دی کنه لکه پرس کې دا پیټي میټیریل دا ورډ شي نه بدینه کې دی چې په لارې د چرته لک سټډي کرنٹ ځای شوی نو د دې سیل باډي پوره میسج دلته نه ویته مطلب بیکار میسج بتلې ٹھیک ده نو دا شوان سیلز چې کوم مایلین شیت جوړوي دا ډیر پاره دی چې وایي چې پوره کرنٹ لاړ شي بیا د دې یو مایلین شیت او د بل مایلین شیت کوم چې دا کم ګیپ راځي دا دې ته موږ وایو نوډ اپرنویر دې ته وایو کلیر بیا چې نوډ اپرنویر شو دا زموږ مایلین شیت دا زموږ سره شوان سیلز دي د دې نه بعد بیا چې کله اگزام ختم شي د اگزام په اخیره باندې زموږ سره اگزام ټرمینل دا بری سور کړی چې ما جوړ کړل ها دا زموږ سره د سټرکچر اف نیورون په اړه کې ټوټل خبرې شوې زموږ سره نیورون څه شی دی د نروي سیستم د سټرکچر د فنکشن یونټ دی بیا نیورون زموږ سره درې مین سي سیل باډي اگزام او ډنډرایټس دا زموږ سره لګا دا نیورون دی په دې نیورون کې دا راځي نه د سیل باډي دا او بیا د دې سیل باډي کې مطلب سایټوپلازم ته کنه سایټوپلازم یا سیل ممبرین چې ټاپه دی دا سیل ممبرین د سی بیا ایکسټنشن شوی دی دا زبر دې د ځلخ شنو دي د ډنډرایټس وایي د دې ډنډرایټس دا کار دی چې دا به میسج به دې ریسیو کوي د سیل باډي لګور کوي او د سیل باډي بیا د اگزام دا چې دې میسج راوباسي او چې ته وړي بل نیورون لګور کوي او بیا په دې اگزام باندې زموږ سره دا شوان سیل زموږ سره پیټي میټیریل جوړي مایلین شیت ته یا مایلین شیت دې پاره دي چې په دې اگزام کې کم کرنٹ روان دي نو پورا کرنٹ چې په دې کې لاړ شي مطلب پیټي میټیریل کې دا خاصیت چې د کرنٹ یا هیټ نه پاس کیږي نو دې کې پورا کرنٹ زی او دا مې ته چې زموږ سره دا شوان سیل یا مایلین شیت په کوم نیورون جوړي درې قسمه نیورون دي نو کم د نیورون چې اگزام وګدو نو په هغه کې بدایي ځکه چې په اگزام وګدو نو دې کې کرنٹ لږ زیاته فاصله وي کنه نو د کرنٹ ځای کېدو چانسز دي او بیا د اگزام په اخر کې د سور څوک دی د اگزام ټرمینل وایي اگزام ټرمینل کې دلته کوم سره په دې شنو کې دا بلب شان شي دی په دې کیمیکل راوځي نو د دې کیمیکل په مدد سره د بل نیورون سره بیا رابطه کیږي زه امید کوم تاسو به د سټرکچر اف نیورون باندې پوه شئ ان شاء الله بیا باندې ټاپک ملاقات کی ثانک یو الله حافظ